کم چا چې صدقه الفطر لازم سو درېمه مسله دا ده چې کچيري سړی مال ولري پیسې ولري سپین زر ولري چې هغه نصاب ته رسیږي یا سره زر ولري هغه نصاب ته رسیږي یا د ذریت او د کور د ذریت څخه زیات سامان وي هغه چې په حساب ورته وکړي د سپین زر نصاب ته رسیږي نو پر د باندې صدقه الفطر لازم سو اوس چې پر د لازم سو د په عیالداري کې چې کم وي یعنی د بچان د هغه نابالغه بچان چې هغه د په عیالداري کې د هغوی نفقه پر د باندې لازم وي د هغوی صدقه الفطر هم پر د باندې لازم ده مطلب نابالغ بچان که نارینه وي او که ښځینه وي یا هغه بالغ بچی چې هغه مجنون او لیونی وي نو د دې سرسایه چې کوم ده دا پر پلار باندې ده پلار به ورکوي هر څو بچیان دي پاته سو بالغ بچی که دا رقم وي چې دی د پلار په عون او کومک کې کار کوي پیسې راوړي پلار ته ورکوي سرمایه راوړي پلار ته ورکوي هغه پلار د صدقه الفطر په خوشحالي باسي یا خاص کار زموږ په پښتنو کې هر یو د خپل صدقه الفطر په خپله نه باسي هغه په کور کې یو مشر لري پلار لري هغوی ته ټول اختیار ورکړي که چیرې دغه پلار راولاړ سي د دغه بالغ زوی صدقه الفطر وباسي که هغه خبر نه یې هم دغه صدقه الفطر سوې ده خو افضل خدا دې سړی په خپله ادا کړي دونې پیسې خو نه جوړېږي لیکن که چیرې پلار راولاړېږي د خپل نابالغه بچانو او د بالغو بچانو د ټولو دا ورکوي په دې کې هېڅ حاجت نشته خو البته لازم پر پلار باندې صرف د نابالغو بچان ده پر پلار باندې لازم ده چې ورکوي پاته سو که د بالغ بچان د پلار ورکوي هم ورکولی سي پاته سو میرمن کور والا که څه هم د کور والا نفقه پر ده خو البته که چیرې د کور والا صدقه الفطر او سرسایه کور والا په خپله ورکوي یعنی ښځه یې په خپله ورکوي دا خو ډېره افضله خبره ده او که چیرې په خپل نه ورکوي خاوند یې د دې په رضا باندې یا خاوند په خپل رضامندي باندې دغه صدقه الفطر ورکوي هېڅ مشکل نه لري او که چیرې بیا داسې لکه زموږ ستاسو په پښتنو په رواج کې دا سته کله کله د کور مشر یو مشر زوی ټاکل سوی هغه د پلار دا عمر کې د مور دا عمر کې د ورونو دا عمر کې د ګرو دا عمر کې خو چونکې دا مالداري او دا پیسې سره شریکان دي که دا ورونه په دې باندې راضي بالکل یې ورکولی سي هېڅ مشکل نه لري ځکه دی د کور مشر دی د کول مشر دی دا ورکولی سي لہذا صدقه الفطر د پلار دا پر پلار باندې د خپل هغه نابالغو بچانو دا پر د باندې لازم ده او د بالغ بچان د کپلار په خپل خوښه ورکوي یا د میرمنې دا ورکوي یا د هر چا د په خپل خوښه ورکوي او هغه کسان هم په راضي په دې کې هېڅ حرج او مشکل نشته خو که چیرې د بالغ بچان ده یا د میرمنې ده د هغه د اجازې بغیر ورکړي هم سي کېږي په دې کې څه مشکل نشته څلورمه مسله په دې کې دا ده چې صدقه الفطر به څه شي ورکوي په دې کې اجناس راغلی دي عین راغلی دي مطلب غنم دی وربشه ده او خرما ده کشمش دی په حدیث کې په مختلفو روایات کې دا الفاظ موندل کېږي اوس د دې نصاب څومره اندازه قدر د غنمو ده نیمه کاسه او د خرما د کشمشو او د وربشې ده پوره کاسه د کیلو په اعتبار باندې پوره کاسه 3.5 کیلو راځي یعنی که سړی خپله صدقه الفطر د خرما سه ورکړي 3.5 کیلو خرما به ورکړي یا 3.5 کیلو وربشه به ورکړي یا 3.5 کیلو کشمش به ورکړي او که چیرې د غنمو سه ورکړي نصف سا چې کم ده پاو کم 2 کیلو احتیاطاً 2 کیلو به ورکړي یا که چیرې سړی راولاړېږي د دې شانو قیمت ورکړي هم ورکولی سي اول خو موږ اول سره په قیمت باندې ګرځي وایي 100 روپۍ کېږي په کار خو اول دا ده که چیرې سړی راولاړ سي د غنمو سه غنم وباسي دا افضله خبره د غنم څخه غنم وباسي یا د وربش څخه وربشه وباسي یا د خرما څخه خرما ورکړي عین خرما ورکړي یا کشمش ورکړي دا ښه خبره که چیرې دا نه یا د یو مسکین او غریب پیسو ته ضرورت لري د دې پر ځای باندې پیسو ته هغه ضرورت لري نو بیا که چیرې د دې ته حساب وسي په بازار کې د کشمش معلومات وکړي کیلو په څو دی 3.5 کیلو کشمش دا څونه کېږي هغه دې ورکړي او یا د خرما په څو ده د خرما دا څونه کېږي هغه دې ورکړي یا غنم په څو دي دا اوس خو موږ دا لازمه بلله چې خامخا به غنم ورکړي د نبی علیه الصلاه والسلام په دور کې غنم کم وه عبدالله بن عمر رضی الله عنه په خپله وایي چې د نبی علیه الصلاه والسلام په دور کې غنم کم وه لیکن نبی علیه الصلاه والسلام په دور کې خرما ورکول کېدل وربشې ورکول کېدل یا دغه رقم کشمش
خو اوس دور کې بیا دا خرما او وربشو کشمش کم ورکول کېږي خو افضله دا ده چې د کم شي توان سړی ولري هغه سرسایه باید ورکړي اوس کشمش دا ګران د ډېر پیسې جوړېږي د خرما دا ګران د ډېر پیسې جوړېږي دا ستا د مینې سره تعلق لري که ته وس او توان د کشمش لرې باید کشمش دا ورکړې که ته وس او توان د خرما دا لرې باید د خرما دا ورکړې که ته وس او توان د وربش دا لرې باید د وربش دا ورکړې که ډېر کمزوری یې نو بیا د غنمو دا ورکړې هم پروا نه لري لیکن خامخا د غنمو دا ورکول دا لازمي او ضروري نه دي بلکې که چیرې سړی څونه توان لري باید د هغه شي مطابق صدقة الفطر ورکړي